أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. زمن درونو الیکشن دا روان دی او هر یو کاندیدیت کوشش کوي د خپل کامیابی لپاره او عوامو ته یو شی ښیي چې یاره زه کامیاب شوم نو زه به څه کوم. دغه رنګ یې د جمعیت علما اسلام له طرف نه په ډیرو حلقو باندې بلکې تقریبا په پوره حلقو باندې ملک بر کې کاندیدیټان ولاړ دي. نن موږ راغلي یو دلته سوات ته میګولې ته او دلته چې کوم ځای مو موجود یو نو په دې حلقه کې د جمعیت علما اسلام د طرف نه د قومي اسمبلۍ لپاره محترم جناب قیصر خان صاحب او د صوبایي اسمبلۍ د طرف نه دپاره محترم حضرت مولانا حجت الله صاحب دا د دوی انتخاب دغه شوې ده تقرری شوې ده د انتخاب د لړاولو دپاره د دې متعلق خو د جمعیت علما اسلام چې کوم سوچ او فکر دی هغه خو مخکې دی هغه خو علمو په هغې بیانونه هم کړي دي. خو زه به یو خبر تاسو ته وکړم ټولو ملګرو ته ودا ده چې یو وخت کې قادیانیت ډېر په زور او شور په دې ملک کې خورېده او په هر یو ښار کې او په هر یو کلي کې تقریبا قادیانیت خپلې پنجې ښخې کړې. الحمدلله علما کرام هر وخت د باطل په مقابله کې ډټ کر ولاړ دي. علما میدان ته راووتل، عوام یې ځان سره کړل او د ختم نبوت د دفاع لپاره د رسول الله مبارک د مبارک پټکي او د مبارک جامې د صفا ساتلو لپاره ډېر لوی جدوجهد وشو. په هغې کې دس نواله بارها زباره هزار پورې کسان په لارو کوڅو کې شهیدان شو. قانون همغسې و چې څنګه دی چې قادیانی ته چا کافر نه شو ویلی. بیا په اسمبلۍ کې په هغې یو جنګ وشو، ډیبیټ وشو او هغه جنګ علما وګټه الحمدلله. د علما سرخیل حضرت مولانا مفتي محمود رحمت الله علیه یو طرف ته و، د قادیانانو له طرف نه مرزا ناصر بل طرف ته و او ډېره لویه مقابله وشوه، دلایل وویلی شو، مناظره وشوه په عالمي سطح باندې او هغه الحمدلله هغه جنګ د حضرت مفتي محمود رحمت الله علیه په دلایلو باندې وګټلی شو. هر مکتب فکر علما کرام ورسره ولاړو او په آئین کې دا ترمیم وشو، دا شک منظور شو چې قادیانی کافر دی، به ځان ته مرزا غلام محمد او د هغه پیروکار ځان ته مسلمان نشي ویلی. دوی به خپل عبادت خانې ته مسجد جومات نشي ویلی. دوی به د مسلمانانو په مقبره کې خپل مړی نشي ښخولی او دوی الیکشن به لړاوی په خپله کنډیډیټ په شکل کې یا اوټ ورکوي، د اقلیت په بنیاد به ورکوي، د مسلمان په بنیاد به نشي ورکولی. دا یو لوی جنګ وګټلی شو په دې پټوله دنیا کې د خوشحالو یو لهر خور شو، مبارکباد وشو او د رسول الله مبارک ناموس د رسول نور پاک مبارک پټکي اوچت شو او د رسول الله مبارک دغه حدیث چې په قرآن شریف کې د دې مفهوم په تواتر سره ثابت راغلی دی په حدیثو کې چې انا خاتم النبیین لا نبی بعدی یا انا آخر الانبیاء چې په ټولو پیغمبرانو کې داخلي پیغمبر یم، نه زما نه پس بل پیغمبر رسول شته، نه به راشي نه تیر شوی دی. دا یو اخیری پیغمبر حضور پاک، دا یو پیغمبر شو. بیا په غیرت د عمل دا وشو چې څومره کافرانو او څومره غیر مسلم خصوصا یهودیان او عیسایان هغوی پاکستان ټارګیټ کړ چې دا تاسو څوک کړل، چونکه خدا کوئی ایجنٹ ہو. تاسو دا قانون والے پاس کدا، بلم والے پاس کدا، این والے ترمیم ہو کر نو آغی ہر دور حکومت کے پا اغی دور پا وزیر اعظم و پسا در پریشر روڑی کہ تاسو دا آئین کے دادا پا واپس ختم کے او تاسو خلاصہ دا چه قادیانی واپس مسلمان ہو گرنے، مرزا غلام احمد دا مسلمان ہو گرنے او دوی تا تاسو کافر مو آئیں،
د دوی عبادتخانه مسجد وګاڼئ، د دوی وړې په خپلو مقبرو کې خښېدو ته پرېږدئ، یعنی په حیثیت د مسلمانې ومنئ، او الحمدلله په حیثیت د مسلمان چې څوک منی خو به د اسلام نه خارجي. د دې دپاره اهم مقاصدو کې یو مقصد دا دی چې موږ دا خپل علما یا د علماو چې په چا لاس دی دا اسم لوته ولېږو چې د دغې عقیدې او د نظریې دفاع وکړي. که دا علما لاړ نه شي یا د علماو دا ملګري لاړ نه شي، خدای مکړه دا ناکام شي، نو په اسمبلۍ کې چې د هغوی څه خوښي خوښ وي، قادیانۍ به واپس مسلمان جوړ کړي، د هغوی عبادتخانه به واپس لکه زموږ مسجد قرار شي، او هغوی به دقسې موږ سره لوڼان په مقبرو کې یو ځای خښېږي، او د رسول الله مبارک پټکې به بیا د خټو شي، او د هغوی جامه به خیره نه شي، خدای دې نه کړي. نو غټ مقصد دا دی، نو ټولو وروڼو ته زما دا درخواست دی، دې وخت کې زه ټولو ته درخواست کوم چې تاسو مهرباني وکړئ په راتلونکي الیکشن کې چې خپل ووټ استعمالوئ نو هغه د کتاب په حق کې استعمال شي، او نیت دا وکړئ. نورې خبرې پرېږدئ، دې وخت کې نه دا دعوت نه درکوم چې ټول په جمعیت کې شامل شي، دا دعوت دې وخت کې نه درکوم، ډېرې لږې روزې دي، دا ځان له خبرې دي. زه دا دعوت درکوم چې که نیشنل پارټۍ والا دي، که مسلم لیگ والا دي، که پیپل والا دي، او که تحریک انصاف والا دي، هر څوک کې دي، ټولو ته زه دا دعوت ورکوم چې قطع نظر د پارټۍ نه مهرباني وکړئ. الیکشن کې ستاسو لیډر تاسو نینې الله مو ویني، اوږد وخت کې صرف یو الله تاسو ویني، بل څوک نه ویني. په دې جذبه ورکې، په دې جذبه زه په دې نیت ورکوم چې زما د خپلې عقیدې دوی هلته دفاع وکړي، خصوصا د ختم نبوت، یا زما د اسلام په نورو کومو شکونو باندې کوم د چا غلط نیتونه دي چې هغه سوچونه فکرونه په اسمبلۍ کې د هغوی لاګونه شي، او د هغوی موږ مقابله او دفاع وکړو. علما چې ولاړ دي، یا علما چې کوم کنډیډیټان ادرولي دي، نو هغوی له به تاسو به انشاءالله ووټ ورکوئ، او دا بالخصوص ماته دس طرف ته چې کوم رور ولاړ دی زمونږ محترم قیصر خان، او دا ښي طرف ته زما چې کوم رور دی محترم مولانا حجت الله صاحب، بالخصوص به دې تخیر انشاءالله کامیاب.